په دوحه کې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې پیچلې خبرې. اما اینجا در داخل افغانستان تلاش‌های موازی با مذاکرات دوحه چی میتواند باشد؟ جور تازه ازاد جرگی تا ستړي مشي. زه شعزیه حیایم. اسدالله سعادتی، معاون سیاسی شورای عالی مصالحه ملی افغانستان، ارزلا نعمت، رئیس واحد تحقیقاتی افغانستان، عبدالستار خواسی، عضو پیشین پارلمان افغانستان، در برابر نزدیک به 50 تن از اشتراک کننده ها قرار دارند که از گوشه و کنار افغانستان به گونه مستقیم به این استودیوی ویژه رادیو تلویزیون ملی افغانستان وصل هستند. ساختار برنامه ما با در نظر داشت توصیه های وزارت صحت عامه به ویژه شستن مرتب دستان و فاصله اجتماعی مد نظر گرفته شده است. جرگه آزاد را با پرسش از اشتراک کننده ها آغاز می کنیم و ولایت انتخاب می کنیم. با ولایت بامیان میریم و از آقای محمد علی فیاض مشنویم. فیاض صاحب، سوال من مربوط آقای سعادتی میشه. حکومت برای روند صلح در دوحه 21 مذاکره کننده و چیدمان حکومتی فرستاده. متضرر اصلی و آسیب رسیده اصلی جنگ در افغانستان مردم افغانستان است. آقای سعادتی، شما برای مردمی ساختن روند صلح چه رویکردی دارین و چه کار روی دست گرفتید؟ ډیره زیاته مننه. یو بل برخوال نه بم واورو. نورستان ته به لاړ سو او له ښاغلي روح الله څخه به واورو. زما خو موضوع لکه مذاکرات دوحه او نگرانی مردم څو سوالونه و دا چې تقریبا شلمه ورځ روانه ده، نو دوی ولې دوامداره ناسته نه کوي؟ سعادتی صاحب، سوال اول به شما راجع می شد که به خاطر مردمی ساختن همین روند شما چی میکنید؟ خب طبیعتا یک سلسله محدودیت ها و ناگزیری های وجود داره که نمایندگانی که سر میز میشینه باید محدودیت داشته باشه. یعنی ما به دلایل مختلفی یک تعداد بسیار کلانی را نمیتونیم در دور میز ببریم و برای که بحث مردمی شوه و صرفا حکومتی نشوه راه های مختلفی وجود داره. اول نمایندگان از احزاب و جریان های سیاسی بیرون از حکومت در اوجه وجود داره و شخصیت های مستقل غیر حزبی از قبیل فعالین جامعه مدنی اونجا وجود داره و طبعا نمایندگان حکومتی هم وجود داره. ولی چیزی که بسیار مهم است و ایره میتونه مردمی بسازه و مردم را شریک بسازه در پروسه است که ما یک شفافیت لازم و کافی را ایجاد بکنیم، مراحل مختلف صلح را، پیشرفت صلح را و رویدادهایی که در اونجا هستن و رخ میده اینا را با مردم افغانستان شریک بسازیم. این تعهد وجود داره، هیچ چیزی پشت پرده اتفاق نخواهد افتاد. مردم افغانستان تصمیم گیرندگان اصلی هست در پروسه صلح و سرانجام فیصله هایی که همیشه فیصله نهایی طبعا در دوحه نمیشه، اونا فیصله های مقدماتی را انجام میده و فیصله های نهایی در کابل توسط مشارکت نمایندگان مردم صورت میگیره و تمام تلاشی است که چگونه از حقوق اساسی مردم، از آزادی های مردم و از دستاوردهایی که ما در طول سالهای گذشته داشتیم دفاع شود و حقوق قربانیان جنگ های چندین ساله چطور رعایت شود. ما انشالله تلاش نهایی خواهد کردیم در شورای عالی مصالحه که حد اقل بحث و مسائل مهم با مردم شریک شود. تشکر. اما فکر میکنین که اینمی یک ماه از مذاکرات دوحه میگذره، می تلاش تا به حال کردین، چنانچه که از گپ‌های اشتراک کننده ها تا یه حد قسم معلوم میشه که اونا رضایت خاصی ندارن؟
خب اونا حقشان هستن مردم که سوال کنن. ما به پرسش، به سوال، به نقد و انتقاد ارزش خاص قائلیم، ولی شما میفهمین که در جریان نزدیک به یک ماه که نمایندگان دو طرف در دوحه به سر میبره و مباحثی داره، تا اونجایی که شما در جریان هستین هیچ چیزی مخفی از مردم نیست. همه مردم افغانستان به خصوص رسانه ها میفهمه که به خاطر که سر دو تا موضوع اختلاف نظر وجود داشت و فکر میکنم نماینده نورستان آقای روح الله اشاره کردن که چرا این همه تأخیر داره بحث صلح، دلیلش بود که در دو تا موضوع هنوز نتانستن توافق بکنن. تاکتیکای مذاکره می رقم است که وقتی به بنبست میرسن اینا صبر میکنن تا از طرق رسمی و غیر رسمی برای شکستاندن از او بنبست کار شود. به این دلیل بحث از شفافیت بود و شفافیت لازم وجود داشت. مردم میفهمه که چی در دوحه میگذره و مشکل در کجاست و تلاش میکنیم که این شفافیت به حد اکثر برسانیم. تشکر. اقل نعمت که تاسو در سما له نورستان ګډون کوونکي بې صبري وښودله او ګیله یې وکړله چې دومره وخت تېرېږي، خو موږ نه پوهېږو چې په دوحه کې څه روان دي. د روح الله صاحب کم نگرانی یا کم تشویش چې دی وښوده دا د افغانستان د ولس نگرانی ده او بې ځایه بالکل نه ده، په دې چې موږ او تاسو ټول شاهدان یو چې تر دې دمه د افغان وژنې په برخه کې هیڅ توپیر نه دی راغلی. که څه هم د فبروري میاشتې نه تر دې خوا چې د امریکا او د طالبانو په منځ کې پرته د دې نه چې یو بل افغان هم په هغه اتاق کې اوسي، په هغه سالون کې اوسي، یو توافق منځته راغله، لیکن د دې توافق په نتیجه باندې افغان وژنه نه دا چې ختمه نشله، بلکې برعکس تارګټ کلینګ یا د خپله مشخص افغانانو په مشخصه توګه باندې زموږ ځوانان، زموږ روشنفکر، زموږ مذهبي او قومي مشران ورځ تر بل نور زیات د منځه ځي. بشري حقوقو فعالینو باندې حملات یې ترسره شوې، ژورنالستان یا دغسې نور. نو دا خپله د ولس حق دی چې تشویش ولري، د ولس حق دی چې دا خبره یا دا سوال مطرح کړي چې دا ولې اخوانه مذاکرات جریان لري او دې خوا نه هیڅ نتیجې ته موږ نشو رسېدلی. نو د دې ورور او د ټولو وطنوالو لپاره زه دا باید ووایم چې د مذاکراتو په مختلف پړاوونو کې داسې ماتلي او دغسې ځنډ یو څه دغه لري، ځای لري په دې چې یو بل تشویش هم زموږ وطنوالې باندې متوجه اوسي. هغه دا ده که چیرته موږ ډېر چټک یو پروسې ته په تمه اوسو، د چټکه پروسه یو ریسک بیا دا دی چې ډېر زر به مات شي. مثلا کیدای شي چې د دې لپاره چې د امریکا انتخابات زموږ په مخ کې ده او که وغواړو یا ونه غواړو دا د افغانستان د سولې مذاکره، د افغانستان د سولې پروسه د هغې تر یو څه اثر لاندې دی. نو په دې حالت کې که یو عجله باندې یو په اصطلاح د بهرنیانو هغه یو هینډ شیکینګ وشي یا لاسونه بس دوه نفره هلته ودرېږي، یو د یو خوا او بل د بل خوا او یو څه خپل منځونو کې د مشرتابه نتیجې ته ورسېږي، دا جګړه بیا نه ختمېږي، د دې چانس بیا به کم وي. زغم ته کار ده، باید زغم ورته وسي او حوصله ورته وسي. لیکن یو ټکي ته اجازه راکړئ چې تاکید وکړم چې دغه پروسه د خبرو پروسه کیدای شي چې هر څومره چې وخت پرې ولګېږي ودې لګېږي. یو اساسي غوښتنه چې ولسي غوښتنه ده او زه هم د دې تریبیون نه غواړم دې باندې تاکید وکړم چې دا ټول اوریدونکي په شمول د حکومت او ضد د حکومت او ولس ټول دې واوري او نړیواله ټولنه واوري. هغه دا ده چې موږ زر تر زره باید د یو عمومي اوربند په هکله باندې یو تصمیم ونیسو. اور دې بند کړي، بحثونه باید عمل لري تر 10 کاله پورې. بله خواسی صاحب اگه اجازهتون باشه یک نظر و سوال از اشتراک کننده ها میگیریم، با شما برمیگردیم. شما تا به حال سخنهای سعادتی صاحب و از خانم نعمت شنیدین. سعادتی صاحب میگه که پروسه شفاف است و مردم در جریان است. من میخوایم به نظر شما چی نظر دارین و یا در مورد از اینکه این پروسه چطور میتونه مردمی باشه و مردم در این پروسه داخل شود. از امان الله حقیار از ولایت هرات از آغاز برنامه تا به حال دست خود بلند کردن، شما مهربانی کنید. با توجه به سخنان قبلی جناب سعادتی صاحب که فرمودن مشارکت ملی رعایت شده، من یک سوالی که تمام مردم افغانستان این سوال دارن به خصوص ترکمن‌های افغانستان، با توجه به نفوذ قابل ملاحظه ترکمن‌ها و عدم حضورشان در تیم مذاکره کننده 21 نفری
و ترکمن‌های افغانستان به همه ثابت است که یک تاریخ طولانی دارند، مردم صلح دوست هستند و همدیگر پذیری خود ثابت کردن. آیا عدم حضور از یا یک تاثیر منفی را نمیتونه به پروسه صلح داشته باشه؟ تشکر. سوالتون گرفته شد. با سعادتی صاحب برمیگردیم. اول میخوایم از خواسی صاحب بشنم. خواسی صاحب، تا این جایی بس احساس میشه که مردم در مورد این پروسه قسمی که باید رضایت داشته باشن رضایت ندارن و خواستاری هستن که پروسه باید مردمی باشه. نظر شما در این مورد چی است؟ به نظر من کاستی و کمی از ابتدا شروع شد. اگر یک اجماع سیاسی در داخل کابل شکل می گرفت و تمام احزاب و گروه ها و جامعه مدنی و اقشار مختلف کشور در اوج حضور می داشت و یک پرسان سرتاسری در کشور می شد و نماینده های حقیقی خود را مردم معرفی می کرد، ما باورم است که امروز گله‌مندی ها هیچ موجود نمی بود. مشکل اساسی در است که حکومت یک کتازی میکنه، کسایی را فرستادن که جز به حکومت بلی بگوین. با احترام به شورای عالی مصالحه ملی که دکتر صاحب عبدالله که در رأس از او قرار داره، حتی اونا خودشان خبر نداشتن و اعتراض داشتن به این که چرا ما خبر نیستیم. اونا هیئت شورای مصالحه ملی را که در کابل است اونا را تعیین کرده. معنایش است که تمام کارها را ارگ در اختیار خود گرفته، در قبضه خود گرفته و اگر این قبضه مردمی نشه و این کل مردم در اشتراک نکنه، ما باورم است که طالبان از یک دست بالا خواهد آمدن و هیئتی که از کابل رفته، این هیئت واقعا همه شمول نیست. خب از تمام اقشار و اصناف افغانستان نمایندگی کردن نمیتونه. ترکمن ها یک قوم بزرگ است در افغانستان و در کشورهای دیگه هم که زندگی میکنه تاریخ درخشان دارن و باید در نظر گرفته میشدن. چه فرق میکرد اگر این هیئت 21 نی 25 30 نفر بیازو ما میفهمیم همه ما واقعیت ها از هرمون شمس است. امی گروه تماس را که حکومت جور کرده با طالبا، قرار معلومات که تمام قضایا را امی گروه تماس پیش میبره. بدون از این برادرها و خواهرایی که رفتن حضور سمبولیک دارن و نباید جای گله و گذاری را به خواسی صاحب 21 نفر اونجا رفتن، حالا هیئت تعیین شده در داخل افغانستان بیرون از حلقه ارگ که شما برش اشاره کردین. چی شده میتونه تا این پروسه مردمی شود، تا تلاش برای صلح شود؟ بدون مردمی شدن شورای مصالحه ملی و روند صلح در افغانستان به نظر ما این تبعات منفی را در آینده خواهد داشت. هر قوم و هر گروهی که محروم از این قضیه بمانه، طبیعی است که خدای نخواسته دست به یک کار دیگه میزنه که متاسفانه اونا باز یک بحران جدید را خواهد ایجاد کرد. بنابراین خوب است که حکومت عالم دوباره فکر بکنه، این شورا را مردمی بسازه و صلاحیت بده به شورای مصالحه ملی. شما میفهمین دکتر صاحب عبدالله یک گذشت بسیار کلان در کشور را کرد، اونا تالیف اجرا کردن و بالاخره به این قانع شدن که آقای سعادتی معاونشان است. قانع شدن به خاطر از این قانع شدن که کشور از بحران برای، ولی نباید هر از مطلق العنانی باید دست بکشه و اجازه بده که مردم در این قضیه بزرگ ملی و سرنوشت ساز اشتراک داشته باشه. بسیار زیاد تشکر. شما بیننده و شنونده جرگه آزاد، برنامه مشترک BBC و رادیو تلویزیون ملی افغانستان هستید. اشتراک کننده های جرگه آزاد، من میخوایم یک نظر از شما داشته باشم. اگر نظرتان مثبت بود کارت سبز را بلند کنین، اگر نظرتان منفی بود باز میتونین که کارت سرخ بلند کنین. تا چقدر شما از تلاش های دولت افغانستان برای صلح رضایت دارین؟ اگر شما از این پروسه رضایت دارین و به این فکر هستین که پروسه مردمی است، کارت سبز بلند کنین. اگر رضایت ندارین کارت سرخ بلند کنین. تاسو فکر کوئ چې آیا د سولې روان بهیر چه ده پدې کې
د خلکو ونډه سته او دا د لدی بهیره تاسو رضایت لري یا نه؟ که رضایت لري شین کارت او که رضایت نه لري سور کارت. زه دلته وګورم په سکرین کې هیچا تر دې دمه شین کارت نه دی پورته کړی. تا به حال همه کارت های سرخ است. سعادتی صاحب، خب مردم حق داره رضایت نداشته باشه، مردم حق داره پرسیم، ولی به این که یک موضوع را از یک زاویه دیگه مطرح کنیم. ما هم رضایت نداریم که چیزی که میخواستیم نشده و شاید هم در آینده همین مشکلات وجود داشته باشه. با بخشی از صحبت‌های جناب ایشان هم موافقم، ولی چون هیئت مذاکره قبل از امضای توافقنامه سیاسی تشکیل شده بود و بعدا ما او را تایید کردیم. بحثی است که در مذاکرات صلح در یک کشور کلیت مردم، اگر ما 35 میلیون نفر در نظر بگیریم، کدام مکانیزمی بسیار روشنی خاصی وجود نداره که ما از طریق مردم چطور بگیریم. بنابراین در دولت ها، در اکثر کشورها اگر دولتی مقبول و مشروع باشد، دولت به نمایندگی از مردم وارد گفتگو میشه. دولت ها و حالی که چون یک کمک دولت هم مشکلات خود داره، آدرس دومی که معمولا میتونه در این موارد وارد شود اقوام افغانستان است. من حق میدم که کاش از ترکمن ها می بود، ولی 14 قوم در قانون اساسی تسجیل شده و فراتر از او ما در افغانستان اقوام داریم. منتها بیشتر 4 گروه اجتماعی قومی بیشتر مد نظر گرفته میشه معمولا که پشتونا و تاجیکا و هزارها و ازبک هاست و گاهی به دلایل ترکمنا را هم در او کتگوری به دلیل زبانی یک جا میکنم. منتها کاش ترکمنا به عنوان یک کتله کلان اونجا نماینده می داشت که من متاسفم از این بابت. آدرس دوم احزاب و جریان‌های سیاسی است که میتونن نماینده اینی کارهای ممکن عرض میکنم. و شما انجام دادین؟ یعنی از احزاب به صورت نسبی هست، از اقوام به صورت نسبی هست، کاملش کدامش نیست. آدرس سوم هم به دلیل جنسیتی زنان افغانستان است که از آدرس جامعه مدنی اینا بتونه اشتراک کنن. در غیر از این ما به هر اندازه که اگر تعداد هیئت مذاکره کننده را به 100 نفر هم برسانیم، باز هم اگر یک نوع توافق نباشه و مردم احساس نکنه که عمو که اونجا رفته از حقوق اساسی هم دفاع میکنه، اعتماد نباشه، مشکل حل نمیشه. ببینین ما در اونجا سر چی بحث میکنیم؟ هیئت ما سر حقوق اساسی و آزادی های مردم بحث میکنیم. این حقوق اساسی از طرف هر کسی که دفاع شود در نوعیت خود کدام تفاوتی نداره. این آزادی بیان مربوط شما هم است، مربوط من هم است، مربوط هر قوم و هر قشر و هر حزب است. بنابراین آزادی تحصیل، آزادی کار، دموکراتیک بودن نظام، اصل انتخابات دوره‌ای، رقابتی، همه اینا ما باید سر ازی به توافق نمی رسیم که کیها در اونجا در اون میز باشه، کیها نباشه، چون هر چقدر تعداد زیاد کنیم باز هم متقاضی میشه و انتقادهای میشه که او رفت ما چرا نه. ما بنابراین سر محتوا باید تمرکز کنیم، سر محتوا که آیا محتوای گفتگو، دفاع از حقوق مردم، ارزش هایی که ما سر از او بحث داریم به حد است که هر کس در خانه خود، یک دهقان در بادغیس، یک کشاورز در هرات، یک معلم در پکتیا فکر کنه که از حق من دفاع شده. پس راه اساسی من فکر میکنم این خود باشه که ما سر محتوا تمرکز کنیم و سر تعداد هیئت که چقدر باشه، کی باشه. هرچند که من بسیار خوشحال هستم و آرزو دارم که این جامعه باشه، شاید جامعیت لازم نداشته سر ازو شاید به توافق و با امید روزی که اگر نظر سنجی صورت میگرفت بار دیگر همه کارتای سبز بلند شوند. تشکر. خب باز هم نوبت به اشتراک کننده ها رسید و بسیار زیاد مشکل است انتخاب، به خاطر که از ولایت گوناگون ما اینجا اشتراک کننده ها داریم. خب به هر صورت به ولایت بلخ میریم و از آقای کمال الدین قادری بشنویم. قادری صاحب، نظر من هی است که در مذاکرات باید در هر ولسوالی و قرا و قصبات ما یک نفر نماینده
تعیین میشد میرفتن نظریات مردم، نظریات مخالفین یعنی برادرای طالب ما را اونجا جمع آوری میکردن، دوباره می آمدن در جرگه صلح یا در جرگه لوی جرگه که دایر میشد اونجا مطرح میشد. بعد از این درباره از یک تصمیم نهایی گرفته میشد. به نظر ما این بهتر بود و خوبتر به شکل درست، چرا که نظری تمام اقوام گرفته میشد. تشکر بسیار زیاد. به ولایت نیمروز میریم و از قاری صاحب رحمت الله مشتویم. قاری صاحب رحمت الله، علم دین بفرمایید. ما بیش از یک ماه هست که هیئت مذاکره کننده ما در دوحه تبادل نظر میکنن، بر روی بعضی موضوعات بحث میکنن، اما میبینیم که روی دو موضوع اساسی ما به بنبست رسیدیم. آیا برای این بنبستی به وجود آمده و این بنبستی که فعلا روی آزو استوار هست در دو گروه، آیا راه حل راه حل چیست که مردم افغانستان بفهمند که واقعا راه حل را دولت و یا شورای عالی مصالحه پیش رو داره که پیش بکنه که این بنبست بشکنه یا خیر؟ تشکر. سعادتی صاحب اگر اجازه تان باشه میخوایم نظر از خانم نیمت داشته باشم، باز به شما برمیگردیم. خانم نیمت، قادری صاحب از بلخ گفتن اگر سر هر ولسوالی یک نماینده تعیین میشد و باز تمام نظریات جمع میشد و نظریات البته دو طرف رای بهتری نمی بود. باید یک مقدار واقع بین باشیم در قسمت ازی که صلح یک حادثه نیست، یک به اصطلاح یک محفل نیست. چیزی که ما فعلا در دوحه داریم عمدتاً مثل یک محفل وارست که مثلا جلسات متعدد را داره. صلح در حقیقت یک پروسه است و ضرور هم نیست که تمام ملت 30 میلیونی افغانستان در اوج حضور پیدا کنند. از تجربه که جناب ایشان میگن اگر به یاد داشته باشیم که حتی به سویه کارتونا و یام از او انعکاس داده شد، اما یک دلیگیشن بود که قرار بود، یک تیم نماینده‌ای بود که قرار بود از افغانستان برن دوحه که در طیاره هیچ جای نمیشن از بس که تعدادشان زیاد بود. و در اونجا سیاسیون افغانستان کوشش کرده بودن که این موضوع همه شمولیت در نظر بگیرن. هر بزرگ سیاسی افغانستان یک لیست داده بود، فلانی هم باید باشه، بچه فلانی باید باشه. متاسفانه دخترها و قدرنی خود زیاد بچهای فلانی و فلانی ها بود در اونجا که می رهبرای سیاسی و یا هستند. این یک نکته اساسی است که صلح که بسیار زیاد به اصطلاح عیان محور باشه، رهبر محور باشه، او بسیار به نتیجه توقع باید نداشته باشیم که برسه. این کسایی که رفتن امروز نمایندگی میکنن بالاخره یک نماینده های ما باید داشته باشیم. حالا اگر بیایم که اینا نماینده های واقعی مردم ها هستن یا نیستن، اگر من شخصا نظر خود بگم، به نظر ما هیچ کس نمیتونه نماینده واقعی ملت باشه. کی میتونه که از تنوع افغانستان نمایندگی کنه؟ کی میتونه که از هر فرد و از هر مادر که شاهد شهادت اولاد خود بوده، شاهد تکه تکه شدن پارچه های وجود یک اولاد خود یا یک عزیز فامیل خود، کی میتونه؟ این بسیار سخت است که درد یک نفر دیگه انعکاس بده. ولی حقیقتی است که بالاخره ما باید یک نماینده های داشته باشیم. از این آدرس باید در پیش طالبا یک نمایندگی باید صورت بگیره. حالا آمدیم سر ازی که وقت ما به صلح به مثابه یک پروسه ببینیم، قسمت از صحبت که جناب قادری صاحب کردن به نظر من بسیار حیاتی و مهم هست. بله، ما نماینده های صلح خودم میگن نماینده هایش ما باید در هر قریه افغانستان داشته باشیم، در هر ولسوالی، در هر ولایت افغانستان داشته باشیم. بیاین که یک جنبش مردمی را بر صلح شکل بدیم. جنبش مردمی که هر کسی از خانواده خود، از قریه خود، از مسجد خود شروع کنه. در مسجد خود یک گوشه را به نام گوشه صلح اختصاص بده و هر کس بیا اموج نظریات خود بده و مردم امین نظریات خود به صورت منظم انعکاس بدن از طریق مطبوعات، از طریق ابتکارات مختلف که شدن. اگه اجازه تان باشه مختصر یک ابتکار جامعه مدنی افغانستان برتان میخوایم اینجا معرفی کنم به نام مکانیزم صلح همشمول. در اینجا کوشش میشه در این مکانیزم صلح همشمول که از طریق نهادهای مدنی هماهنگ شده، کوشش میشه که صداهای مردمی از قرى و قصبات افغانستان جمع‌آوری شود، به شکل سیستماتیک انعکاس داده شود در گوش امی سیاسیون و رهبرای هر دو طرف منازعه رسانیده شود. دیگه این مکانیزم ها میتونه کوشش کنه، ولی اصل حقیقتی است که صلح
باید از خانواده‌های ما آغاز شود، باید از ساحات ما، از قریه و قصبات ما آغاز شود. معمولا به صلح افغانستان به مثابه یک پروسه به حساب سیبودی دیده میشه، نگریسته میشه. در سطح ملی ما باید صحبت کنیم از صلح که اونمو توافقات به حساب افغانی هست، منطقوی و بین المللی. هر کدام از این ابعاد بسیار مهم و حیاتی است. چیزی که همیشه سرش زیاد بحث نمیشه است که مردم ما چه قسم میتونن در این پروسه سهم داشته باشن. تشکر میخوایم در این قسمت نظر خواسی صاحب داشته باشم. خب خواسی صاحب بالا بحث سر تحرکات مردمی آمد. به نظر شما به سطح قرى و قصبات و ولسوالی ها در حالت که ما شوراهای انتخابی نداریم، تو امکان داره با کدام راهکارها میشه که همین تحرکات مردمی آغاز شود؟ البته ما یک نوع از شوراها را داریم به نام شوراهای DDA برش میگن که او شوراها در هر ولسوالی فعال هستند. میشه که از او شوراها استفاده شود و او شوراها انتخابی است، تقریبا مشابه به شوراهای ولسوالی تقریبا همونطور است. و او یک نفر رئیس دارن و اعضای شورای دیری است، میتونن که وی بی‌طرف بودن میتونه؟ بله یا که پیام هر دو طرف باید برسونه. به این میتونه که ما افغانستان جغرافیش بلد هستیم دیگه که چقدر تحت سیطره حکومت است و چقدرش تحت سیطره مخالفین است. وقتی که ما همه ولسوالی ها را در شامل بسازیم، طبیعی است که نظریات تمام مردم اقشار و اصناف افغانستان انعکاس میکنه. بنابراین یک راه بیرون رفت شده میتونه. ولی مشکل در اینجاست که نیت و اراده صلح مهم است که ما در این طرف نمیبینم. به این نمیبینم که در بین مردم؟ نه، در طرف حکومت ما اراده صلح را نمیبینم. به خاطر از این که با بهانه‌های مختلف اینا میخواهند که امی روند صلح را سبوتاژ بکنن. اگر اراده راسخ باشه به نظر من باز ممکن است که صلح هم تحقق پیدا بکنه و مردم هم رضایت نشان بده. شما ببینید اسکرین شما از افغانستان نمایندگی میکنه، حداقل 50 نفر شما اشتراک کننده دارین، یک نفر کارت سبز بلند نمیکنه و راضی نیست از روند صلح. اینا باید پرسان شود که چرا از روند صلح راضی نیست؟ دلیلش چیست که کمی ها و کاستی های بیشتری وجود داره. اگر کمی ها و کاستی ها کمی بود، ما باورم است که مردم افغانستان بسیار مردم هستند که از عفو و گذشت کار میگیرن، از بخشش کار میگیرن، یعنی اجازه میدادن مای رونده. حالا چون کامیا و کاستیا به حدی است که مردم ناراض است، یک افغانستان کوچک همیشه شما تصویر کشیدین، همه ناراض هستند. بله، بسیار زیاد تشکر سعادتی صاحب. سوال مستقیما از شما هم پرسیده شد، شما بفرمایید. تشکر از جناب قاری صاحب، سوال مهم را مطرح کردن از امروز. دو تا موضوع را شما میفهمین، در یکی دو تا موضوع چی هست ما وقت شما رو نمیگیرم، ولی یک اشاره میکنم. یکیش است که مبنای مذاکرات باید توافقنامه دوحه بین آمریکا و طالبان باشه. یک دیگه‌ش هم رول فقه و مذاهب اسلامی در جریان مذاکرات است. ما امیدواری داریم که مشکل حل شود، این بنبست بشکنه. رایزنی و دیپلماسی هم در کابل وجود دارد در رابطه با شکستن از بنبست و این مشکل، و هم در سطح حامیان بین المللی افغانستان در سطح دیپلماتیک این رایزنی وجود داره. هم بین هر دو هیئت گفتگو کننده که در قطر هستند در این روزا، اگرچند جلسات رسمی بین خودشان نداشته، ولی به صورت غیر رسمی اعضای هر دو تا هیئت با هم میشینن و تلاشایی داره. یکی از اون مشکلات که رول فقه و مذاهب اسلامی بود تا حدودی مشکلش به صورت نسبی حل شده، اگرچند توافق نشده ولی مواضع نزدیک شده. ولی مشکل دوم که مبنای مذاکرات توافقنامه دوحه بود بین آمریکا و طالبان و هنوز پابرجاست، بدیل‌های هم مطرح شده، مسائل وجود داره. ما امیدواری دارم که انشالله این مشکل هم حل شود، چون یک نقطه امید است که همون هیئت‌های دو طرف، هم طالبان و هم هیئت جانب جمهوری اسلامی افغانستان، نمیخواد که مذاکره شکست بخوره و مهمتر از اون نمیخواد که مسئولیت شکست این مذاکره با عهده هر یک از طرف‌ها قرار بگیره. بسیار زیاد تشکر. بیا هم د ګډونوالو وار ورسید
زه ګورم دلته په سکرین کې چې ډیری تاسو خپل لاسونه پورته کړي دي په نوبت سره هڅه کوم چې تاسو ټول ته نوبت ورسیږي هلمند ولایت ته به لاړ سو اغلی بیګم زما سوال دی د خواصي صاحب سره تر کومه په ولس په تمه کې وي یو میاشت کېږي چې د دوی مذاکرات روان دي نو دا هم بزنس کوي که ټول خلک د تشویش سره مخ کړي دي لوی لارې بندې دي او خلک په لاره کښته کوي خشونت اوج ته رسېدلی دی آیا دوی به څه وخت توافق ته رسېږي آیا یو نتیجه به وکړي که یا ډېره زیاته مننه لوګر ولایت نه له ښاغلي وصال نه اورو وصال صاحب پوښتنه همدا دی که نه چې آیا د سولې پر راتګ سره او نه راتګ سره امریکا له افغانستان سره څه کوي آیا افغانستان همداسې پرېږدي او که له افغانستان سره مرسته کوي دومره خبره دا ده چې موږ وایو مذاکرات له جیران ملت نه ده خبر دغه ځینې خبرې چې دي موږ دلته خبر شو ډېره زیاته مننه تاسو نه مستقیما پوښتنه وسوله چې دا پایلې به څه وخت معلومیږي زه مې د خور ته وایم چې د خور مې تشویش واقعا د تشویش وړ دی او د فکر د تشویش وړ دی ځکه دومره چې مور ځورېږي او دومره چې خویندې ځورېږي فکر کوم چې نور څوک نه ځورېږي هره ورځ خصوصا په هلمند کې هره ورځ زموږ ځوانان هلته قرباني کېږي که هغه د طالب په صفوفو کې دي او که اردو پولیس په صفوفو کې دي متاسفانه چې دا ځوانان هره ورځ موږ د لاسه ورکوو زه یو وړاندیز لرم که چېرته دواړې خواوې ومني او د دې خور او مور تشویش به هم رافڅي زموږ تاسو چې ولاړ یو دلته تشویش به د ټولو افغانانو رافڅي چې هغه اوربند دی که چېرته اوربند وشي او بیا که مذاکرات لږ ځنډنی شي او دوام وکړي زه فکر کوم بیا به افغانان دومره ورته حوصله نه تنګوي اما یو بل وړاندیز لرم ولس ته چې 40 کاله د زغم او حوصلې نه کار اخیستی دی او دا 40 کلن ناورین زه فکر کوم په 10 ورځو کې نه حلیږي پرېږدي چې دوی دا ټول موضوعات داسې وڅېړي چې هغه کې نور ستونزې پاتې نه وي تاسې وګورئ د بن خورې د بن یوه قضیه وه په بن کې مذاکرات وشو یو حکومت جوړ سو 10 کاله دوام وکړ په لومړنۍ کلونو کې یو 2-3 کاله امنیاتو په دې ملک کې پس له هغه نه تاسې ولیدئ چې نور احزاب جریانونه سیاسي ډلې اقوام او نور خلک په نظر کې ونه نیول سو متاسفانه دا ناورین دوباره تازه شو په افغانستان کې جګړه دوباره پیل شو په افغانستان کې دوی ته اجازه ورکړي چې دوی د بن په شکل باندې داسې یو حکومت باندې یو داسې یو نظام د توافق نه کوي چې ډېرې خواوې بیرون پاتې کېږي زما باور دا دی چې لوټه په اوبو کې کېښودل دا وطن دوباره بحران ته بیایي پرېږدئ چې دوی داسې یو کار وکړي چې واقعا دا ملک د بحران نه وځي اما لومړی شرط دا دی چې باید اوربند دې وطن کې وشي نور د جنازو زغم په دې وطن کې نشته دی خصوصا د خویندو میندو دپاره نشته دی زه د خپل د ولایت یو مثال درکوم هلته د یو پولیس جنازه راغله مورکۍ ورسره ساه ورکړه دغې مورکۍ ورسره ساه ورکړه معنا دا ده چې خویندې او میندې په دې ډېر ځورېږي نو ټول طالبانو ته هم خواست دا دی حکومت ته هم خواست دا دی چې په اسلامي اصولو او په د افغاني اصولو د ملک او د ولس باندې زړه وسوځي که نه غیر له هغه نه موږ او تاسې به هم خپل حوصله د لاسه نه ورکوو او دې ته به هم ډېر امیدواره نه وو چې د 40 کلن ناورین دی په 10 ورځو کې حل شي مننه دا آزاده جرګه ده د بي بي سي او ملي رادیو تلویزیون ګډه خپرونه پکتیا ولایت ته په لاړ سو له اغلې سپېڅلې ځاځۍ صاحب له ډېره وخته تاسو لاس پورته کړی تاسې مهرباني وکړئ اوله پوښتنه مې د سعادتي صاحب نه ده ځکه دوی مخکې د هغه نه چې یو اوربند په هکله مذاکره پیل کړي دوی راسن لاړل د سولې پروسې ته موږ او تاسې ګورو چې جنگ مخکې په کلو په قاریو او په لرو سیمو کې وو او اوس ګورو چې د موږ د کورونو دروازو شاته خشونت یا جنګونه را رسېدلي دي د اوربند په اړه دوی کوم کار کړی دی او که نه دی کړی او بله پوښتنه مې خواصي صاحب ته راجع کېږي چې موږ په زرهاو قربانیان ملکي خلک ورکړي دي په جنګونو کې چې هغه نه دولت سره ګډون لرلو او نه یې د طالبانو سره مګر دوی شهیدان شول ولې په دغه ډله یا دغه کسان یا د نمایندگان چې د کابل نه تللي دي د دوه کسانو اقلا د اقل باید 2 یا 3 نمایندگان موجود وای چې دوی د خپل هغه حق او حقوق نه هلته دفاع کړې وای مګر په دې ډله کې مونږ د قربانیانو نمایندگان نه ګورو ولی او څه دلیل مننه ډیره زیاته مننه با ولایت فرا میریم و از آقای جواد مشتاقیم سوال ما
به جناب آقای سعادتی مربوط میشه. متاسفانه ما در شرایط فعلی روزانه 50 الی 100 نفر بیشتر از دست میده از افغانا را و این چانه‌زنی ها در دوحه تا فعلا به هیچ نتیجه نرسیده. سوال ما این است که باید این مذاکرات متوقف داده شود و امریکا بالای طالبان و حکومت فشار وارد کند تا به یک آتش بس بدون قید شرط بسیار زیاد تشکر. نظرتان گرفتیم. سعادتی صاحب، نظر آقای جوادی بود که اگر آتش بس نمیشه کپای دوحه باید متوقف شود بخاطر که یک فشار وارد شود و هر دو طرف با آتش بس حاضر شد. و سوال قبلی هم از شما پرسیده شد، شما مهربانی کنید. خب در رابطه با سوال اول که سوال مهمی هم است، در اینجا به اوضاع و احوال جریان گفتگوها بستگی داره. اگر امی فرصت تاریخی که از دید ما به عنوان یک شهروند واقعا یک فرصت تاریخی است، هم در داخل جریان‌های سیاسی، احزاب سیاسی، اقوام افغانستان، حکومت افغانستان آمادگی داره برای صلح، یعنی یک اجماع نسبی در مورد اصل صلح وجود داره. حالا کیفیت و چگونگی شاید تفاوت دیدگاه وجود داشته باشه، هم اینجا یک توافق است. هم دو طرف جنگ و منازعه که طالبان و حکومت است، این دو تا خانه شدن که باید مشکل از طریق صلح حل بکنه، هم جامعه بین‌المللی هم کشورهای پیرامونی و همسایه. بنابراین این اجماع یک فرصت است، از این فرصت باید استفاده کنیم. این حال اگر امی فرصت در جریان گفتگو بحث نظر آمریکا و حامیان بین‌المللی ما است که اگر این فرصت طرف هر یکی طرف‌ها با بهانه‌های نادرست هدر داده شود، برباد داده شود و ما صلح نتانیم، در اون صورت این سر حمایت و نقش از اونا در آینده، سر رول از اونا تاثیر میکنه. فرض مثال اگر اونا به این نتیجه برسه که طالبان نمیخواد صلح شود و از طریق طالبان پروسه به شکست منجر شود، در این صورت حمایت دنیا از افغانستان، از نظام افغانستان ادامه پیدا خواهد کرد، به خاطری که عامل شکست طالبان میشه. اگر برعکس شود و دنیا متوجه شود حامیان افغانستان که مشکلی که ایجاد میشه از طرف حکومت و نظام افغانستان است، اینا نمیخواد صلح بیاید به دلایل منافع شخصی و این مسائل، در اون صورت این سر حمایت آمریکا و دنیا تاثیر جدی خواهد کرد و اونا حمایتشان از افغانستان کم خواهد کرد و این خطرش بیشتر است. در مورد سوال دوم، آتش بس که خانم زازه سوال کرده بود، آتش بس یک بحث مهم است برای ما، برای مردم افغانستان. امی که هر روز کشته میشه جوانای ما، مردم ما، به خاطر از امی همه تلاش داره صلح بیاید، ولی این به عنوان یک پیش شرط مطرح نبوده در گذشته هم به اون صورت، ولی گفته شده بود و تلاش است که در جریان گفتگو ما با آتش بس برسیم، ولی در قدم‌های نخست باید قبل از اینکه سایر موضوعات جنجالی تر مطرح شود باید ما سر آتش بس بحث کنیم. سوال بعدی بود که اگر آتش بس نمیشه ما باید میز مذاکره رو ترک کنیم. به قول مسفرا آقای جواد پاچاخیل سوال کرده بودن و یک فشار باشه تا که طرف‌ها آماده شود که آتش بس. خب ترک میز مذاکره باید ارزیابی شود که آیا این به عنوان یک فشار میتونه باشه، آیا مفید است در پروسه و روند صلح، ما را کمک میکنه با آتش بس یا کمک نمیکنه و جنگ را تشدید میکنه. ما بازم تاکید میکنیم که آتش بس بر مردم افغانستان مهم است، خواست مردم است و بر ما هم مهم است. تا هنوز طالبان دایی تن نداده و متاسفانه با آمریکایی‌ها در یک آتش بس به سر میبره. در طول از این مدت یک آمریکایی کشته نشده، منتها از مردم افغانستان هر روزه قربانی میگیره این جنگ، از اردوی افغانستان، از پلیس افغانستان. امیدواری ما است که کار به خیر سر آتش بس یک فشار اساسی بیه. فعلا ما فقط سر طرز العمل بحث داریم در دوحه، بحث بعدی انشاءالله آتش بس خواهد بود، ولی ببینیم که به کجا میرسیم، چون بحث صلح دو جانب داره.
بسیار زیاد تشکر. اشتراک کننده ما دکتر جواد میگن اگر آتش بس نمیشه پس مذاکرات دوحه باید متوقف شود. اگر شما با نظر آقای جواد موافق هستین کارت سبز بالا کنین، اگر مخالف هستین کارت سرخ، شما چی نظر دارین؟ دمو گډونوال ښاغلی جواد وایي که چیرې وربند نکیږي نو د دوحې خبرې دی باید ودرول سي، که چیرې ورسره هم نظر هم فکر یې نو شنه کارتونه پورته کړئ، که چیرې ورسره مخالف یاستئ نو سره کارتونه پورته کړئ. دلته ګورم چې اکثریت په دې نظر دی که چیرې اوربند نکیږي نو د دوحې خبرې دی باید ودرول سي. خوب است که با از ولایت پروان از آقای سید قاسم بشنویم. بله، من خدمت بیننده های بسیار عزیز و اشتراک کننده ها سلام و احترامات خود تقدیم میکنم. از ولایت پروان، ولسوالی سرخپارسا، مرکزش لولنج، به نمایندگی اونا صحبت میکنم خدمت شما. عرضم به حضور شما که من فکر میکنم جناب خواسی صاحب و بعض دوستان مطرح کردن که نقش مردمی را باید اینا داشته باشه. من فکر میکنم که مردم تنها مصیبتی که در افغانستان به اصطلاح جریان داره است که مردم هیچ جایگاه حقوقی و قانونی و ارزشی در نزد حکما، حکمرانان و حامیان این نظام نداره. ما در 2 دور انتخابات شاهد بودیم که سرنوشت انتخابات را زور و تقلب رقم زد، نه آرای مردم و حرکت‌های مدنی. بیاین به موضوع برنامه. باور است میایم روی اصل موضوع که بحث صلح است. من معتقد هستم که نه صلح ما صلح افغانی است، نه جنگ ما جنگ افغانی. جنگ ما هم جنگ خارجی است، صلح ما هم صلح خارجی است. در پشت جنگ هم قدرت‌های بزرگ و منطقه‌ای حضور داره و در پشت صلح هم جناب آقای سعادتی و مردم. من از شما سوال میکنم آیا حقیقتا شما صلاحیت گفتگوهای اساسی را در دوحه دارین؟ آیا طالبان صلاحیت‌های اساسی و تصمیم گیری را در دوحه داره؟ یقینا من میگم که نه، نداره. تشکر. نظر شما را گرفتیم. اجازه بدین که با مهمانان وقت بدین. خارج از منطقه برای اونها هدایت داده میشه، تصمیم گیری ها خارج از منطقه صورت میگیره. تشکر. نظر شما گرفته شد. باید نشست و گفتگو صورت بگیره. قاسم صاحب بسیار زیاد تشکر. از بنبست بیایم بیرون. نظرتان گرفته شد. خواسی صاحب تاسو مهرباني وکړئ مخکې مې وپوښتنه تاسو ته راجع سول. زه خپل سپیڅلې خور د داسې وایم چې یعنی واقعا ډېرې مهمې خبرې ته اشاره وکړه چې ملکی خلک نسبت د دو طرف نظامیان ډیره قرباني ورکړې ده او ډیر تلفات ورکړې دي. زه پیشنهاد کوم او الله دې تا ته اجر درکړي چې دا مهمه پوښتنه دې وکړه. سعادتي صاحب دلته شته، دا د ډاکټر صاحب عبدالله سره شریکه کړي او زما غږ د طالبان هم واوري. ملکی تلفات په 2 وجو شوي دي خوري. یو دا چې راغلي دي په کابل کې یا په نورو غټو ولایتونو کې یا په مراکز یا ولسوالیو کې لکه غنی خیلو په ولسوالیو کې راغی، دلته د موټر بم وچاوده ولې د نظامیانو په عوض باندې تاسې ولیده چې ډېر ملکي خلک په تلف شو او په شهادت باندې ورسېده. حکومت دې دا نمایندگان واخلي ځان سره د قطر ته بوزي د دې قربانیانو نمایندگان. طالبانو ته مې پیشنهاد دا دی چې دوی چې په د امریکا ړندو بمبارۍ وکړي یا دا ړندې بمبارۍ چې اوس کېږي هره ورځ په دې 20 کلو کې په زرهاو انسانان امریکایانو قرباني کړي دي یا د حکومت چارواکو ړندې بمبارۍ کړي دي، لانده توپونه وشتلي دي او ملکی خلک تلف شوي دي. مګر تاسو د افغانستان خلکو ټول جریانات راته معلوم دي. طالبانو ته مې پیشنهاد دا دی چې دوی دیم هغه ملکی خلک چې قرباني سوي دي د حکومت لخوانه د خارجانو د خوانه دوی د هغه نمایندگان بوزي او حکومت د هغه نمایندگان بوزي چې په دې انفجاراتو کې په هغه ځانمرګي بریدونه او هغه موټر بمونه و په شکل د اشکالو چې ملکی خلک تلف شوي دي په شهادت رسیدلي دي، حتما باید دوی قربانیان هلته لاړ شي او په دې مذاکرات کې شرکت وکړي. دوی د خپل دردونه ووایي تر څو چې
دواړه خواوې پوه سي چې دوی په دواړو خواو په دې ولس باندې ظلم کړی دی، دواړو خواو په دې ولس باندې تیری کړی دی او دا ولس په ناروا باندې په شهادت باندې رسولی دی. دا زه پیشنهاد کوم او سعادتي صاحب دی واوري، ډاکټر صاحب عبدالله دی واوري، ډاکټر صاحب غني دی واوري، ملا هیبت الله اخوند دی واوري، ملا برادر اخوند دی واوري، د دې جنګ نه د لاس واخلي کنه دا ولس تصمیم نیسي. دا ولس دی چې دوی ته بستر مساعد کړی دی، طالب د پاره ولس بستر مساعد کړی دی د جنګ او د حکومت د پاره بستر مساعد کړی دی. تاسو نه مې خواهش دا دی چې خپل ولسونو پرګنو کې دا خبره وکړي او د دې دواړو نه لاس واخلي چې بالاخره یو کار وشي چې دا دواړه خپل په ځای کینی او دا جګړې ته د پای ټکی کېښودل سي. کنه زه باور لرم خورې چې اجازه بتن ما زه باور لرم چې دواړې خواوې څوک چې په قدرت کې دي هغوی هیڅ کله د قدرت نه کنار نه ځي او دا ولس به قرباني ورکړي. ډېره زیاته مننه اغلې نعمت کې اجازه مې یو دوه نورې پوښتنې به م زه راواخلم بیا تاسو ته م زه راګرځم. ننګرهار ته سید ننګرهار اول ننګرهار ولایت ته به لاړ سو له ښاغلي سهیل نه به واورو. په خپل سر مایکونه لطفا ما روښانه کوئ. ګورئ تقریبا 50 کسه آرامه اوسئ، 50 کسه یا د 50 کسه په یو د مایکونه روښانه کړئ او وغږیږئ. نو زه به دلته څه کوم؟ اجازه راکړئ تاسو ټول ته نوبت رسیږي. ننګرهار ته ځو او له ښاغلي سهیل نه اورو. سهیل صاحب زه خپل سلامونه او احترامات تاسو ته تاسو ګډونوال ته وړاندې کوم. قدرمنو میلمنو ته نو خبره دلته د سولې ده، دلته مشکلات ډیر دي. اوس په د هر اړخه په دې باندې موږ تاسو وغږیږو نو فکر کوم په دغه ځای کې موږ تاسو خپل توافق ته نه رسیږو. ولې د هغه مخکې خواصي صاحب اشاره وکړله چې هغه قربانۍ چې هغه فامیلونه خپل د لاسه ورکړي دي هغوی په دې کې هیڅ اشتراک نه لري. دا هغسې سوله کېږي لکه مخکې چې خپلو منځونو کې سره جنګونه وکړل، یو بل ته معافیت اعلان کړلو، یعنې تاسو مو بخشش کړئ. ولې هغه فامیلونه چې د هغوی یو عضو وژل شوی ده د څو طرفو نه، هغوی پکې هماسې پاتې دي، هغوی نه چاته بخشش وکړو نه د هغوی د چا پوښتنه وکوله. نو زما پوښتنه دلته د سولې د سعادتي صاحب نه دا ده چې تاسو خو بیا سوله خو هماغه په شکل یعنې سوله خو ده، ولې سولې ته چې هر قسمي موږ تاسې بوځو سولې ته. خو زما سوال دا دی چې آیا دغه سوله چې موږ تاسې سولې ته مخ پر وړاندې ځو د دې دپاره تاسې د دغو فامیلونو نه کومه عضوه په دغه سوله کې لرئ که نه داسې سوله راځي چې یو بل ته په خپلو منځونو کې سره بخشش وشي او هغه کوم ملکي خلک چې شهیدان شوي دي د هغوی فامیلونه هماغسې پاتې کېږي. ډېره زیاته مننه. دلته ورور چې لاس ښوروي افغاني کالي اغوستي تور واسکټ ده، تاسو مهرباني وکړئ نوبت میرسه لطفا به من اجازه بدید. تاسو مهرباني وکړئ. سلام عرض ادب خدمت شما. ما پیمان همدرد هستم از تخار. هر چی بگندد نمکش میزنند، وای به آن روز که بگندد نمک. سوال من مشخص به رهبرزادگان و کسایی که در هیئت مذاکرندگان اشتراک کردن است که خصوصا به حکومت افغانستان است که آیا ممکن است که هیئت متشکله از 21 نفر که عینیت حکومت باید تبدیل شون اونا و باید احزاب سیاسی و کسایی که در رأس هستند، در رأس اعضای سیاسی که پرنفوذ هستند مانند استاد سیاف، استاد محقق صلاح الدین ربانی، گلبدین حکمتیار و غیره عازم شوند و شاید این موثرتر باشه از کسایی که رفتن در اونجا. تقریبا ما یک ماه شاهد هستیم که هیچ دستاوردی نداشتن. تشکر. نظرتان گرفته شد. یک آتشبس نسبی هم به ما نیاوردن و ما بسیار در فقر امن و در فقر از این که امنیت داشته باشیم. تشکر. خانم نعمت صاحب یو خو مسله په دې باندې راغله که چیرې ورباندې نه کېږي نو باید د سولې خبرې دې ودرول سي او نظر پوښتنه هم چې وکړله ډېری په همدې خبره موافق وو. بله خبره دا راغله چې ډېره نیوکه وسوله چې دا د افغانستان د خلکو استازیتوب نه کوي هغه کسان چې دوحې ته تللي دي. او بله خبره داسې حس کېږي چې هلته په دوحه کې د افغان حکومت د مرکچي پلاوي ترمنځ او دلته د افغانانو ترمنځ هغه د ارتباط یو پل نسته. هر یو یې اوس پوښتنه کوي چې دوحه کې موږ خبر نه یو چې څه روان دي. که زه شروع وکړم د لومړی هغه یو تاسو چې یو نظرونه سره راټول کړه د اوربند په هکله، دا خو یو طبیعي امر ده، ولس باید هم دغسې نظر ولري. که چیرې زه هره ورځ زما ژوند خوندي نه دی،
زه هره ورځ تهدید لاندې یم چې کور نه وځم نه پوهېږم چې زه به بیرته ژوندی راستنه شم یا مړه یا به جنازه مې پیدا هم شي یا نه شي. دغسې خو دغسې یو حالت راغلی دی. نو ولې موږ مذاکرات وکړو؟ نو خو جنګ دی او ادامه د جنګ خو شته دی. نو هغه خو یو فعلي حالت دی. د دې نننی فعلي حالت ادامه ده. که چېرته موږ په دغه سیستم باندې مخکې لاړ شو، دغه ټول وطنوالو چې شنه کارتونه یې جګې کړي دي، دوی ته زه دا وایم چې آیا که بیا تاسو یو بل نظر پوښتنه وکړئ چې آیا تاسو د نننی حالات ادامې لپاره موافقه لرئ که نه لرئ، بیا خو منطقي به دا وي چې ټول به سره کارتونه جګوو، ځکه چې موافق نه یو چې دغه حالت. اوس خو نننی حالت همدغه حالت دی چې هم وژل کېږو، هم یوه لاره پیدا شوې چې خبرې وکړو. بمونه، جنګونه، د مادر آف بامز کنه د بمونو مور خو په مونږ باندې ورتول شو او دا خو نتیجه ورنکرده. که اگر ما اگر تو یک سوال مطرح شود از همگی حاضرایی که در اینجا هستن که آیا شما خواستار ادامه وضعیت فعلی هستین یا میخواین که یک کوشش در راستای صلح شود؟ باز طبیعی است که اکثریت شما میگن که شرایط فعلی خب مورد قبول هیچ کس نیست. آیا موافق هستیم که هر روز کشته شویم؟ طبیعی است که نیستیم. به او خاطر یک راه کوچک هم برای صلح و برای گفتگو اگر باشه، حاضرای گرامی یک چیز را که باید یادآور شویم که این جنگ که امروز شروع شده، این مرحله از جنگ، ما و شما خو عمر خود در جنگ در اینجا تیر کردیم. 40 سال، بیشتر از 42 سال میشه که در افغانستان جنگ، بی‌عدالتی و بدبختی هست. امی 20 سال گذشتهش اگر در نظر بگیریم، در این 20 سال به رهبری آمریکا تمام دنیا در این آمد که از طریق بم، از طریق گوانتانامو، از طریق تهدید و تحقیر و به زندان انداختن و شکنجه کردن و اینا یک گروه شورشی و یک گروه دست نشانده بیرون این مشکل این معضله را حل کنه. نتیجهش چی شد؟ 20 سال بعد کلگی میگه که زور ما نرسید. این حل نشد. وقتی که این حل نشد، یگانه را گفتگو هست. حالا گفتگو از خود شرایط داره. ما میفهمیم، ما درک میکنم، هر کدام ما افغان هستیم، اینمی دینمی خاک پیدا شدیم، دینمی خاک از بین یک روز خواهد رفتیم، کل ما مورد تهدید قرار داریم و به او خاطر مطرحی است که ما در شرایط فعلی یگانه رای را که ببینیم اینمی است که از طریق گفتگوها. حال دولت افغانستان مجبور است، مکلف است، من حیث نماینده از این ملت، نظام جمهوری اسلامی افغانستان باید اینمی فشار را که مردم سرش میاره از این باید در اونجا نمایندگی بکنن که هر قدر که میشه. جناب سعادتی صاحب بیشتر اشاره کردن که موضوع آتش بس همه جانبه یکی از موارد ابتدایی نبوده، در حالی که چیزی را که ما به یاد دارم خواست مردم خو از اول می بود که ما باید بلافاصله به آتش بس، امی شروع آغاز گفتگوهای بین الافغانی باید با آتش بس باشه. در اینجا ما یک عدم توازن بین خواسته هایی که دولت افغانستان و مردم افغانستان که نمایندگیش امروز دولت میکنه، ولو اگر ناچیز و کم هست، ما دیگه رای نداریم وطندارا. 30 میلیون خو نمیتونیم که بشینیم که طالب گپ بزنیم. مجبور هستیم که یک امی دولتی که امروز با وصف کل مشکلاتش از ما نمایندگی میکنه، مجبور هستیم پشت سر از اینا استاد شویم. اینا 5000 و بیشتر از 5000 طالب آزاد ساختن، در مقابلش چی را گرفتن؟ لااقل باید آتش بس خو میگرفتن. پس تاکید اینمی است که از این طریق باید سر از این موضوع تمرکز شوند. اینجا مسئله حیاتی اینمی بود که از آتش بس آغاز میشد. موضوعات ارزشی دیگه که در اینجا هست، ارزش‌های دموکراتیک، ارزش‌هایی که مربوط دستاوردهای از این 2 دهه گذشته میشه، کمبودهایش کل ما میفهمیم و نمیخوایم که حفظ شود، اما دستاوردهای ارزشی که برای مردم بوده نیاز به این بود که آغاز بحث ها از اینجا میشد که ما اول آتش بس میکنیم، بعد از اون میفتیم از این باز میرفتیم سر نوع نظام متمرکز باشه، غیر متمرکز این گپا. به خاطر از این دیدگاه ها یک نکته مهم هست. ډیر زیات مننه، ساسو نظر مواخست. اگر کوتاه نظر شما را میخوایم، اشتراک کننده ما یک نظر داشتن، میگم هیئت گرفته اگر بجای از کلانای احزاب و نامایشان گرفته شد که اگر اونا میرفتن بهتر نمی بود و خانم شهربانو که بسیار منتظر جواب هستن که پیشتر سوال کرده، شما بفرمایید. خب از خانم شهربانو اگر شروع کنیم که خانم ارزلام دو اشاره کردن، بحث آتش بس یا اوربند بر ما اولویت هست در آغاز گفتگوها، ولی ما هنوز در موضوعات دیگه نرسیدیم، در بحث نوعیت نظام اینا نرسیدیم. ما در جای متوقف ماندیم که او اصولنامه یا طرز العمل چگونگی پیشبرد جلسات است. ما امیدواری ما است که در
در صدر موضوعات ای باشه، چون نیاز مردم است. یک دوم، اگر آتش بس نمیشه، خب بحث تنها سر آتش بس هم نیست خانم شهربانو، بحثی است که ما از این وضعیت به کلی وطن خود بیرون کنیم، بکشیم، به صلح برسیم. آتش بس تنها در اختیار یک جانب نیست، طرف مقابل متاسفانه هنوز به این تن نداده. تمام فشارهای قدرت دیپلماسی افغانستان، فشارهای ما در میز مذاکره است که اصول مذاکره، نزاکت مذاکره، نیت مذاکره کننده ها همه باید به این باشه که در جریان مذاکرات مردم افغانستان کشته نشه. خدا کنه که به این به خیر برسیم. در قسمت از این که آیا رهبران سیاسی خودشان مستقیما اشتراک میکرد یا نمایندگانشان، البته من باور دارم که بسیار تفاوتی کلان نمیآید. بعضی از شخصیت هایی که در اونجا اشتراک کرده بر نمایندگی از احزاب سیاسی افغانستان آدمایی با ظرفیت هستند، اساتید دانشگاه هستند و شخصیت هایی هستند که میتونه از احزاب و جریان های سیاسی، از اقوام افغانستان و از گروه های مختلف نمایندگی کنه. مهم است که ما دیدگاه های مختلفی که در افغانستان هست، چی به لحاظ سیاسی، چی به لحاظ مذهبی، چی به لحاظ دیدگاه های دیگه، یک نمایندگی نسبی از او در میز داشته باشیم. گرچه کامل نیست ولی به صورت نسبی است. بله، بسیار زیاد تشکر. وقت برنامه به اتمام میرسه. خب بفرمایید. تشکر که بر ما وقت دادین. در مردم ولایت جوزجان ما چندین بار بلند کردم، فرصت نرسیدم. سعادتی صاحب زمانی که امی که خودم سیاستمدارا اتفاق نباشه چگونه صلح بیاره بر ما؟ در بین خودشان جور نیست، بچه ای رهبر که بچه او رهبر در اونجا مذاکره میکنه، اونا در بینشان جور نیست. تفاوت اجتماعی از زیر بد میگه، از زیر بد میگه. شما از بسته افغانستان جمع کرده بیارین، صلح آوردن نمیتونید. صلح آوردن اتفاق، همبستگی، همدلی را کار داره. تیم دکتر صاحب عبدالله با تیم اشرف غنی مخالف است. در یک برنامه دعوت میکنه، این توهین میکنه، این دعوت میکنه، این توهین میکنه. شما چگونه در مصلح میرین؟ از کجا صلح میرین؟ بسیار زیاد تشکر. بله، به اتحاد اتفاق شما اشاره کردین، نظرتان گرفتیم. در آزاد جرګې وخت زتی پای ته رسیږي. په دې خپرونه کې د مصالحې شورا مرستیال اسدالله سعادتي، د ارزونې او څیړنیز مرکز مشره ارزاله نعمت او د ولسي جرګې پخوانی غړی عبدالستار خواسي مو میلمانه وو او په آزاده جرګه کې چې د افغانستان له ګوټ ګوټ نه خلکو برخه اخیستې وه، له دوی نه هم مننه کوم. تر بلې آزاده جرګې تاسو ټول په لویه لاس سپارم. ښه وخت ولرئ.